خو زه خو روماني غزل اورم او غزل ګڼم روماني چې رومانیت پکې نه وي ټیک ده غزل به وي ته چې کمیس به وي نو دا ورځ ته د لمن بې نه وي مغه نو هغې نه مخکې یوه بیده ده چې ټول ارمانونه به دې سر کړي درته غمونه به ټول لر کړي ژوند به دې تل اختر اختر کړي او صبر کوه خدای به مو درکړي په بې صبرۍ مشوقې چا موندې مشرونه دي چې اوس خو د مخ او د تندي دغونه نه وینځي څوک اوس خو د کاڼو ګزارونه په هنداره کېږي او ما ته بې خیاله کله کله په خندا شي جانان او ځینې ګلونه بېنیټې او بې بهاره کېږي او مینه کې خلکه څوک د میا او ملا ما ګرموئ ځینې کارونه خو په ژوند کې بې اختیاره کېږي غزل ده چې خوله دې خوږه ده خو خبرې ترې ترخې راوځي د خپلې خټکوالې ځای کې جوړېږي خوله دې خوږه ده خو خبرې ترې ترخې راوځي لکه دعا کې د چا خولې نه چې شیرې راوځي او په ما د ښکلي جانان هره ادا اور لګوي او زما په برخه سپینو واورو نه لمبې راوځي او زړګیه اوس خو نه منګی او نه ګودر پاتې دي اوس به هغه درته په کومې بهانې راوځي او ستا د ستم او ستا د جفا او د ستم کیسه به څه ووایم او زه یې که ډېره لنډوم پکې نقطې راوځي او د هغې سپینو رخسارونو کې سرخه ده د هغې سپینو رخسارونو کې سرخي د حیا لکه اوبو نه شفق رنګه سرې شغلې راوځي او جانان چې سور شي له غوسې حسن یې لا ښکاره شي جانان چې سور شي له غوسې حسن یې لا ښکاره شي د خپله ګوره دغه خان په سرې ګرمې راوځي د ځنې خال یې پټ په زلفو کې پړکا شروع کړي د ځنې خال یې پټ په زلفو کې پړکا شروع کړي د زړګي غلا ته مې دا غل په تورې شپې راوځي او د یار مسکې مسکې نظر دا د عادت نه خلاف د یار مسکې مسکې نظر دا د عادت نه خلاف لکه چې کورونه د شومانو صدقې راوځي د یار مسکې مسکې نظر دا د عادت نه خلاف لکه چې کورونه د شومانو صدقې راوځي او مقطع دا چې ته چې ټکونه د رهبر په خوږې مینې کوې آخر جانانه دا د څه رنګه په خولې راوځي